ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. لك مخي ناظم سے بوئل دا شیخ صاحب دا بیان نہ پس خبر کول ما ته مناسب نہ ښکاری، ډیر جامع او چې کوم ضروری خبرې وي هغه ټولې شیخ صاحب ماشاءالله وکړلې او ډیر په ښه انداز کې وکړلې. زه به همدا خبرې ورته مختصر الفاظو کې آغا وکما او زیمن کی بار تدا وایما چې زه جانتا اهل حدیث وایما سلفی جانتا وایما اهل حدیث څه شي ته وای یا سلفی څو کی ته بډیر خلک دا سي چې آغا جانتا اهل حدیث وای مشران ځوانان او کشران اغه چې کوم اغه ذهن ته راځي اوله خبره اغه دا چې اهل حدیث هغه ته وایي چې لمانځه کې لاسونه د رکوع نه مخکې رکوع وروسته اوچتی، یا په زور امین وایي، او دا خبره به هم ذهن کې راځي چې د امام پسې شاته پاتې هوایي، او یا عقیده کې استواء علی العرش قائل دی. نو خلق و ذهن کے اہل حدیث ہم دغه شی ته وای دادا اہل حدیث والی یو څو علامی خودی خو اہل حدیث پورا دیتے نه وای، لکه څنګه چې شیخ صاحب محترم خپل بیان کې دا خبره وکړله چې اسلام هغه عبارت ته د دوه شیانو نه، یو قرآن بل حدیث، او دغه دواړو شیانو ته وحی هم ویل کیږي، یعنی هغه خبرې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل امین د الله نه راوړی وي هغه شی، او دې ته دین هم وایي، او دغه دین نوم الله جل جلاله اسلام ګرځولی. ان الدین عند الله الاسلام، دین دا الله په نیز مقبول او صحیح هغه صرف اسلام دی. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، بل ځکه الله وایي چې د اسلام نه بغیر بل دین څوک غواړي الله یې ترې نه قبلی. او دغه دین اسلام د دینه بل تعبیر مونږ په عبادت سره کولای شو چې دغه ته عبادت وایي. حکم چې الله جل جلاله ویلی و چې ما نه دي پیدا کړي پیریان او انسانان مگر د دې لپاره چې صرف زما بندگی وکړي، لیعبدون ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، هغه عبادت اسلام وحی دا ټول عبارت ته د څه شي نه د قرآن او د حدیث نه، او قرآن او حدیث دې باره کې د اهل حدیثي اصل او قاعده دا ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندگی کې پوره و. ولی ځکه چې الله جل جلاله په خپل کتاب کې دا خبره واضحه کړې وه چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. د عرفات ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم حج، او دین پس رسول الله صلی الله علیه وسلم څو میاشتې پس وفات شو، مړ شو. په دغه ځای کې الله جل جلاله ورته وویل چې ما نن ورځ ستا باندې خپل نعمت پوره کړ، او ستا دپاره مې اسلام به تور دین غوره کړ. نو د اهل حدیثو د عقیدې بنیاد دا دی
چې دین اسلام دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې پورا دی. اسلام څه ته وایي؟ څو خد عقیده مسلې دي چې دا الله او رسول د غیبیات باره کې زموږ عقاید څه د اعمالو دي لکه لمونځ روژه زکات او څه د اخلاقو دي چې اخلاق د نبی صلی الله علیه وسلم څنګه و کوم اخلاق خپل امت ته ښودلي وه څه معاملات دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل کور سره څنګه معامله وه کشر سره مشر سره بهر بازار کې د پردي سره د خپل سره دشمن سره دوست سره اخیستل خرڅول دغه شیان چې دي دغه ته څه ویل کیږي؟ عبادتونه ویل کیږي. نو دغه عبادتونو کیفیت او کمیت څنګه به کوو؟ دغه عبادتونه څنګه عقیده به ساتو؟ څنګه اخلاق به موي؟ څنګه لمونځ به موي؟ څنګه روژه به موي؟ څنګه زکات به وي؟ دې ته کیفیت وایي. څنګه به وي؟ کمیت څونه به کوو؟ څونه عقیده، څومره اخلاق، څومره معامله، څومره عمل، لمونځ، روژه، زکات. نو زموږ د عقیدې بنیاد دا دی چې دغه کمیت او کیفیت څومره او څنګه دا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندگی کې پوره وه. دویمه خبره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مړ کېدو نه پس چې کله هغه مړ شو دا هغې نه پس بیا په دین کې د دین په کیفیت او کمیت کې څرنګوالي څونهوالي کې فرق او تغییر نشي راتللی، ځکه چې زموږ دا عقیده ده چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا خاتم النبیین و د ده نه پس وحی نه راځي. چې محمد علیه السلام مړ شو وحی بنده. مخکې شیخ صاحب خبرو کې تاسو واورېدل چې وحی قرآن او حدیث دواړو ته وایي. قرآن او حدیث دواړه بند شو. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زما نه پس بل نبی نشته دی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن خاتم النبیین. الله وایي چې محمد دا خاتم النبیین دی او رسول هم دوایی دا صلی الله علیه وسلم چې محمد زخپل خاتم النبیین یم. یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مړ کېدو نه پس په اسلام کې نه څه شی زیاتېدلی شي، نه د اسلام نه څه کمېدلی شي، نه د یو عمل طریقه بدلېدلی شي، نه د یو عمل طریقه کې زیاتوالی راتلی شي. چې کوم شی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندگی کې دین وو هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه پس هم دین وي. چې کوم شی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندگی کې دین نه وو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندگی نه پس دین کېدلی نه شي. او دا عقیده خو زموږ وه چې دین پوره دی. الیوم اکملت لکم دینکم. نو که لمونځ دی، که روژه ده، که زکات دی، که بیوع دی، که نکاح دی، که طلاق دی، که عتق دی، چې څومره عبادتونه دي، چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې وه امقسې به نن هم وي، که عقسې نه وه دین نه دی. که چا ورکې کمی راویستی وو دین نه دی، که چا ورکې زیاتی راویستی وو دین نه دی، که چا ورکې طریقه بدله کړې وه دین نه دی، که چا ورکې یو طریقه د ځان نه زیاته کړې وه دین نه دی. ولې؟ ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې دا خبره کړې وه. بخاری و مسلم کی حدیث تے من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. چاچ دسی او عمل او کی چیز ما د طریقی مطابق نو فهو رد. اغه شی به رد، اغه عمل به مرد، اغه سړی به مرد، اغه څه به رد. بل حدیث کی رسول الله صلی الله علیه وسلم وای د عائشه رضی الله عنها حدیث تے اغه بخاری و مسلم کی من احدث فی امرنا هذا. چا چې زمون په دې دین کې څه شی ورزیات کوي، نوې پرزه راوېستل دې دین لپاره، دې عقیده کې نوې خبره راوېستله، لمانځه کې نوې خبره راوېستله، روژه زکات حج کې نوې خبره راوېستله، ما لیس منه چې په قرآن او حدیث کې نی په هوا
رد هغه کار هغه رد دی. نو دا د اهل حدیث او د عقیدې بل بنیاد چې کوم شی په قرآن او حدیث کې نه وي هغه دین نه دی. که دا ټوله دنیا ورباندې اتفاق وکړي، که دا ټوله دنیا ورباندې یو موټی شي، هغې نه دین نه جوړیږي. او کوم شی چې په قرآن او حدیث کې وي، که دا ټول خلک یې مخالفت وکړي، د رسول الله د مرګ نه وروسته چې دا ټول انسانان د هغه وخت نه نیولې تر ننه پورې، که دا ټول یې مخالفت وکړي، هغه دین دی او د دې خلکو خبرې لره هیڅ اعتبار نشته دی. د هرې خبرې سره ډېر مثالونه پکاري، خو دغې خبرې سره به یو مثال درته ووایم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله حج کوئ، نو حج چې کله پنځم ورځ د ذلحجې وي، مونږ ورسېدلو، عائشه رضی الله عنها وایي، بخاري شریف کې حدیث دی چې پنځم د ذلحجې باندې کله مونږ مکې ته ورسېدلو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل، ویل تاسو کې چې چا د حج نیت کړی هغه خپل نیت بدل کړي، د عمرې نیت وکړي، او عمره د کعبې نه وزلې تاو راتاو شي، او بیا د صفا او مروه منځ کې وزلې لاړ شي راشئ، بس لږ ویښته کم کوي، ستاسو عمره پوره شوله، بیا ځانونه حلال کوي، احرام هم لرې کوي، جامې واچوئ، چا سره ښځه یا هغه دې جمام کولی شي، هر څه آزادي ده، بیا تر اتمې ورځې پورې. سراقه رضی الله عنه پوښتنه وکړه، ویل یا رسول الله، دا صرف دې کال دپاره دا اجازه ده چې مونږ عمره وکړو، بیا ځان حلال کړو، مکه کې ګرځو، او بیا چې اتم ورځ شول بیا مینا ته روان شو؟ که نه، دا همیشه د پاره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې نه، دا همیشه د پاره ده. دغسې حج ته حج تمتوع وایي. څه شی ورته وایي؟ حج تمتوع. حج تمتوع څه ته وایي؟ چې عمره وکړي، چې کله مکې ته ورشي عمره وکړه، عمره چې دې وکړله بیا ته احرام لرې که، ته بیا حلال شولې، بیا تا ته هر څه جایز دي چې تر څو اتم ورځ راځي د ذلحجې، په اتم ورځ به بیا احرام تړي، بیا به مینا ته ځي. دې ته حج تمتوع وایي. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه وکړه ټولو خلکو همداسې عمل وکړي، جلا مگر هغه څوک چې چا سره قرباني وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم قربانی و، علی رضی الله عنه سره قربانی و، داسې یو څو کسان سره قربانیان وي، قربانیان والا چې و هغوی نه حلالېدل، چې تر څو قرباني په لسم ورځ حلاله نه کړي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حج طریقه وه چې خلکو ته خپل په هغه واحد حج او آخري حج کې دا طریقه خلکو ته وښودله. یو ورځ د عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې عبدالله ابن عمر حج ته ځي، نیت یې وتړی د عمرې. نو خلکو ورته وویل، ویل ابن عمره ته نه یې خبر، ستا پلار عمر منع کړی ده چې په دې میاشت کې به څوک عمره نه کوي، دا میاشت صرف د حج ده، عمره په دې کې څوک نه کوي. ګورئ چا منع کړی ده؟ عمر فاروق. عمر فاروق څوک دی؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس دریم شخصیت، اسلام کې د نبی نه پس دویم سړی عمر دی. عمر هغه سړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې شیطان په کومه لار راځي چې تا ویني لاره بدلی، او بیا ورته وایي چې ستا په خوله صرف حق راځي، بیا ورته وایي چې نور امتونو کې څه خلک و چې الله یې په زړه کې د حق خبرې وراچولې، که زما په امت کې نو دا به زما نه وروسته نبی نشته، وایي که نبی وایي نو دا عمر به وایي. داسې سړی منع کړی ده، منه کړی ده چې دې میاشت کې به څوک عمره نه کوي. زوی یې دی، مکه سړي زوی دی، عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، هغه روان دی عمره کوي. خلکو راګیر کوي چې هلکه پلار دې منع کړی ده چې عمره به نه کوي، او ته عمرې ته روانې. نو هغه ورته وایي، وایي ولې زه او تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې تللي وو، مونږ عمره صرف نه وه کړې، بیا حلال شوي نو؟ مونږ ولې د عمره د رسول الله سره نه وه کړې، د دې حج میاشت کې همدغه ورځو کې مو عمره نه وه کړې؟ اغول کړم و نو لا امر ابي احق ان اتبع ام امر رسول الله؟ و زد پلار و منم کده رسول الله و منم، زد پلار و منم کده رسول الله و منم. ګور رسول الله په وخت یو شی دین دی، عمر رضی الله عنه منی کړی دا، هغه منی هم داسې نه ده کړی چې خلاف یې دی، منی د دې وجې نه کړی ده چې هلته رش جوړیږي، عمره خو ټول کال کېدلی شي، او دا حج خو صرف همدغه ورځ وي، نو دې ورځو کې عمرې والا مزی خیر دی، وروسته لاړ شئ بله میاشت کې لاړ شئ. هغه وایي چې د رسول الله په زمانه کې دغه میاشت کې عمره جایز وه، عمره کېدی شوه، نو زه اوس د رسول الله ومنم که د عمر ومنم؟ خلکو ورته وویل چې نه، د رسول الله ومنه، دې وخت کې د رسول الله او د عمر مقابله چې راشي، بیا عمر هغه هیڅ قیمت نه لري، د رسول الله په مقابله کې اگر چې ډېر قیمتي سړی دی،
عمر ډیر قیمتي سړی، ان دومره قیمتي سړی په اسلام کې د ابوبکر نه وروسته بل نشته، خو چې د رسول الله سره مقابله شه، د رسول الله په نسبت شو، نو بیا عمر لره هیڅ قدر و قیمت د هغه خبرې ته بیا نه وي چې کله حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم موجود شو. او دا چل خپله عمر رضی الله عنه عبدالله ابن عمر ته ښودلی وو چې کله د رسول خبره او د بل انسان خبره راشي نو ته به د چا خبره منې؟ د رسول خبره به منې. عمر رضی الله عنه چې کله تاسو ته قصه معلومه ده، هغه مجوسی راغی، عمر رضی الله عنه سهار لمانځه کې په خنجر باندې ووهی ابو لؤلؤ مجوسی، هغه مجوسی کافر عمر رضی الله عنه زخمی کړ. عمر رضی الله عنه کور کې پروت دی او د جوړېدو امید یې نشته دی. صحابه کرام عبدالله ابن عمر ته راجمع شوله، ولی ابن عمر ته لاړ سه دی خپل پلار ته ووایه چې خپل ځان نه وروسته خلیفه وټاکي، دی خو مري، یو کس تعین کی معلوم کی چې دغه سړی به زما نه پس خلیفه وي. نو عبدالله ابن عمر ته وویل خبره نه مني، ویل ول نه خیر دی، تیر زوی یې، ته ورته ډېر ګران یې، ته ورته ووایه چې ستا ملګري بهر راجمع شوي دي او هغه وایي چې ته خو مري، ځکه چې ټول طبیبان دا خبره وکړله چې ژوند پاتې کېدو چانس یې نشته دی، نو ته خلیفه تعین که، خیر ده، مونږ ته لانجې پرېږده، یو کس مشر که، بس خبره به ختم وي. عبدالله ابن عمر ورغی پلار سره ځان له شو، پلار یې زخمي دی، وینې ته بهیږي. ورته وایي وایي پلار، ستا ملګري راجمع شوي دي، ستا عیادت کوي، پوښتنه دي کوي او دا خبره کوي چې ته خو مري، خپل ځان نه پس یو خلیفه تعین که. عمر رضی الله عنه ورته وایي وایي بچی، که زه خلیفه تعین کما نو دا کار زما نه مخکې ابوبکر کړی دی. ابوبکر زما نه مخکې دا کار کړی دی، هغه چې مړ کېدی خلیفه یې تعین کړی و عمر رضی الله عنه. او که زه خلیفه نه تعینوم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی تعین کړی. عبدالله ابن عمر وایي وایي چې کله د رسول الله او د ابوبکر خبره وکړه چې رسول داسې کړي، ابوبکر داسې کړي دي، علمت انه لا یقدم علی رسول الله احدا، زه پوه شوم چې پر رسول الله باندې بل څوک نه وړاندې کوي. چې د رسول خبره راغله، د ابوبکر خبره راغله، دی به خامخا د چا مني؟ د رسول مني. نو دا طریقه ورته عمر ښودلې وه رضی الله عنه، چې د رسول خبره راغله مقابل کې د ابوبکر خبره، مقابل کې د عمر خبره، مقابل کې د عثمان و علي خبره رضی الله عنهم، دا خبره بیا قابل د منلو نه ده. ولې؟ ان الدین عند الله الاسلام، دین خو فقط څه شته وایي؟ اسلام. او اسلام څه شته وایي؟ قرآن او حدیث ته. نو قرآن او حدیث هغه دین کېدلی شي، د ابوبکر عمر خبره دینه نه شي کېدلی، د دین بیان او وضاحت خو کېدلی شي، د دین شرح او تفسیر خو کېدلی شي، خو خپله د په مقابله کې دینه نه شي کېدلی. په دې خبره باندې پوه شولې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه پس په دین کې چینج، تغییر و تبدیل د دې حق څوک نه لري. کوم شی چې هغه وخت کې دین و هغه به اوس هم دین وي، چې کوم شی هغه وخت کې دین نه و هغه به اوس هم دین نه وي. او دین عبارت دی د کتاب او د سنت نه. خو کله کله مشکل دا جوړ شي چې قرآن او حدیث هغه عربي دي، چونکې او عربی کې کله کله یو لفظ ډېرې معناګانې لري، عربی کې کله کله یو جمله ډیر ډیر تعبیرونه تی کېدای شي، یو لفظ په مختلف سیاقونو سباقونو کې چې راځي هغې مختلف معنا کېدلی شي. لکه عین چشمې ته م ویل کېږي، سترګې ته م ویل کېږي، لمر ته م ویل کېږي، سرو زرو ته م ویل کېږي، مختلف شیان ته عین ویل کېږي. نو کله مشکل دا جوړ سي چې یو آیت وي د هغې په ترجمه باندې زه نه پوهېږم چې دلته اوس کومه ترجمه وکړم، یو آیت وي زه یو شانې ترجمه کوم، مولوی صاحب بل شانې ترجمه کوي، اوس د چا ترجمه صحیح ده؟ زما صحیح ده که د ده صحیح ده؟ یو حدیث دی د هغې مطلب او مفهوم د یو شانې اخیستی، ما بل شانې اخیستی، زما صحیح ده که د ده صحیح ده؟ ګوره دوه ملایان دي، دواړه آیت وایي، یو آیت وایي دواړه، یو ته یو مطلب اخلي، بل ته بل مطلب اخلي، یو حدیث وایي، دی ته یو مطلب اخلي، دا بل ته بل مطلب اخلي. نو دغه وخت کې اوس طریقه کار څنګه دی؟ اسلامي منهج او اسلامي طریقه څنګه ده په دې ځای؟ نو اسلامي طریقه دا ده چې موږ ته الله جل جلاله په خپل کتاب کې ښودلې ده چې په ان آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا،
کدی رست خلگو پدی قرآن او حدیث بانی دس ایمان راوڑے لکه اے صحابو چې څنګه تاسو راوڑے دے پا قد احتدو بیا بدا خلق څنګه ہدایت او کنا ستاسو طریقہ پری خوستل خپل دماغ خپل استاز خپل پلار خپل کلی خپل معاشره دا اغی پهم دا اغی پویا اغی مقدمه کړل صحابه پر پهم او پویا بانی پینما هم بشقاق بیا به ډلی ډلی بیا به پارټۍ جوړي بیا به اول سر کې څلورو باندې تقسیم شوي بیا به څلور په څلورو داسې څلور په څلورو دوه پنځوس دوه اویا ته به څلور رسېږي. ستاسو څه خیال دی دا پارټۍ ولې جوړې شوي دي؟ دا فرقې ولې جوړې شوي دي؟ د دې یوازینی یو غټ سبب هغه دا دی چې فهم د صحابه و دې خلکو پرېخوستل دی، د صحابه و د آیت تفسیر پرېخوستل شوی دی، د صحابه و د حدیث تشریح پرېخوستل شوی دی. الله زکه په دې ډېر زور لګولی دی چې آمنو کما آمن الناس، مثال شته هغه سی ایمان راوړه. یهودو ته چې وایي آمنو کما آمن الناس، هغه کم خلک ورته ښیي؟ مونږ ورته ښیي نه. هغه ټایم کې صحابه وه. او دغسې بل آیات کې الله وایي چې سابقون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان، هغه مهاجر و انصار صحابه او رسته چې څوک د هغوی تابعداري کوي به احسان رضی الله عنهم و رضوا عنه، الله د هغو نه راضي دی. الله زموږ نه څه وخت راضي کیږي؟ چې مونږ تابعداري وکړو د چا؟ د مهاجرینو د انصارو. او څه رقم تابعداري وکړو؟ به احسان په هغوی باندې ښه ګمان وکړو چې هغه دا طریقه د دې آیت ترجمه د دې حدیث تفسیر دا یې له چا نه زده کړی دی؟ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. نو بل اصل او قاعده دا ده چې په قرآن او حدیث به څنګه ایمان راوړو، لکه څنګه ایمان چې چا راوړی دی؟ صحابه کرامو چې څنګه ایمان راوړی. اوس ګورو صحابه ایمان څنګه راوړی. مونږ کله کله یو حدیث بیان کړو د بخاری شریف، یو سړی وایي نه ولې شیخ صاحب داسې نه وایي، تا چې څنګه ګورو شیخ صاحب داسې نه ویل. هلکه دا د بخاری حدیث ته یو لفظي ترجمه مې کړې ده، مفهومونه مې ته نه دي لیستلي، ټکي په ټکي ترجمه مې ورته کړې دي کې اوس د شیخ صاحب څه کار دی. نه پتاوا کې خودسې نه دي لیکلي، مذهب کې خودسې نشته دی. زما پلار غټ عالم و هغه خودسې نه دي ویلي، زما استاد ډېر غټ عالم و هغه خودسې نه دي ویلي. حدیث ته د رسول الله حدیث ته صحیح حدیث ته ته ولې دي کې روړې اټکاوی او دا وایي چې هغه داسې نه وایي، هغه داسې نه وایي، هغه داسې نه وایي، هغه داسې نه وایي؟ ولې دا کار داسې کوي؟ ځکه چې دا سړی ایمان یې د صحابه غوندې ایمان نه دی. د دې سړي صحابه کرام ایمان څنګه و؟ انس رضی الله عنه وایي وایي کله چې شراب و حرمت نه و نازل شوی، شراب حلال و هغه وخت کې، نو زه خپل کور کې زما ابو طلحه په لندر او ابو قتاده او غټ غټ صحابه مشان صحابه ناست دي او زه ورته شراب ورکوم. هغه اسکی بهر یو کس راغی، بخاری شریف حدیث دی، بهر یو کس راغی آواز یې وکړې چې رسول صلی الله علیه وسلم شراب حرام کړل، الا ان الخمر قد حرمت، شراب حرام شو. بهر یو سړی آواز وکړ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي شراب څنګه شول؟ حرام شول. که مونږ وایي نو څه به مو ویلو؟ هلکه ته وګوره دا څوک دی، ماته پلاني زوی ښکاري، دروغجن شانې دی. نه نه، تاسو ورشه خپل رسول ځم پوښتنه وکړئ، دا کوم قسم شراب؟ دا د کجورو شراب، د انګورو شراب، د څه شراب، د څه شراب؟ ته نه پوښتنه ته وکړه چې هغه لږ چې سړی نشه کوي که نه، هغه ډېر چې سړی نشه کوي، یو پیاله حلال دی او شل پیاله ناروا دي؟ دا پوښتنې ته وکړه. مونږ هم دا سوالونه کولی که نه کولی؟ او بیا چې حرام شول نو دا شراب څوکو؟ دا اوس خرچ کوو، دینه سرکه جوړه کوو، دا کافرو باندې خرچ کوو، څه طریقه وکړو؟ شل سوالونه به مو کړي وای. هغو څه وکړله چې کله آواز واورېدی چې رسول وایي شراب حرام شوله، نو څه وایي؟ وایي یا انس قم فاکسر الجراره، انس پاتره چاټۍ ماتې کړه، واړوه شراب. دویمه خبره نشته ورکې، شراب حرام، پاتره چاټۍ ماتې کړه، خبره ختمه. د دوه صحابهو جنگ دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه راووتی چې دا شور دی جومات کې. یو کعب ابن مالک دی او بل عبدالله ابن ابي حضرت دی. دا کعب ابن مالک لګیا دی، ابن ابي حضرت دی، د دې مرۍ نه نیولی دی او راکاږي او په زور په زور ورته خبرې کوي. نو رسول اعظم پرده اوچته کړه، ویل څه چل دی؟
کعب ویل ولیا رسول اللہ پدې می قرض دے او نه راکې اوس می راټینګ کړی دے. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورته په دروازه کې اشاره وکړل، داسې اشاره ورته وکړل، نیم ورته معاف کړ. که مونږ یې څه مو ویلې، اے رسول اللہ ته څه خبره، اول خو پوښتنه وکړه چې څو روپۍ دي، ته نیم ولا مات کړ. تو خو اول معلومات وکړه کنه چې څو روپۍ دي، او ته بیا دا وګوره چې څونه وخت نه رانه اخیستی دي، او دا ورسره ښه شته دی نه راکوي راته، شل خبرې به مو کړې وې که نه وې کړې. آخر چې حدیث واورېد څه ویل، فوراً یې ګریوان پرې وغوښتې، قد فعلتو یا رسول الله، بس ومې بخلې. نیم مو دا پوښتنې مې ورته کړلې چې یا رسول الله ولې وبخم، څنګه وبخم، څه چل وکړم، ومې بخلې، خبره ختمه. درېیمه واقعه، په اول د اسلام کې لمونځ د شام طرف ته کېدی، بیت المقدس طرف ته. کله چې اسلام کې شپاړس میاشتې تېرې شولې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله وویل چې اوس د کعبې طرف ته، مکې طرف ته لمونځ کوه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې طرف ته لمونځ شروع کړ. مازیګر جمع ورسره خلکو وکړله، لاره کې راځي د یو بانډې جومات ته، هغې کې لا خلکو د مازیګر لمونځ نه کړی، په لمانځه ولاړ دي. او لمانځه دوران کې دا سړی ورباندې آواز کوي، ویل ای خلکو، تاسو خبر یې، ویل د بیت المقدس نه ول کعبه بدله شول، مکې طرف ته شوه. په لمانځه خلک ولاړ دي، سړی آواز وکړي، ویل بیت المقدس نه قبله بدله شول، کوم طرف ته شو؟ مکې طرف ته شو. هغه امام په هماغه ځای کې را دي بل سر ته راتاو شو، هغه خلک ځای په ځای دي بل سر ته راتاو شول. نیم لمونځ داسې کړی، نیم لمونځ داسې وکړي. هیچا دا ونه ویله چې هلکه ته وګوره، دا څوک دا پلاني زوی خو به نه وي، دروغجن شانې دی. تاسو وګورئ دا څنګه بدله شول، کعبه خو مونږ نه وینو، دا چې نه ښکاري څنګه چل به کوو، ته دا قبله نما راوړئ، ته دا وکړئ، ته هغه وکړئ. دا شل قسمه سوالونه به مو جوړ کړي وای. صحابه څه وایي؟ چې بس فورن همداسې د مسجد قبا هغوی ته سحر خبر راورسېدی، د سحر لمانځه کې د رکوع په حالت کې دي، ویل قبله بدله شول، امام په دې رکوع کې داسې راتاو شو، هغه خلک همداسې په رکوع کې راتاو شو. دا یې ونه ویل چې صبر وکړه چې بره شو، دا لمونځ ختم کړو، سلام وګرځوه، دا لمونځ غلط شو، نه وایي د سر نه لمونځ. دا د صحابه و ایمان و پین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. دا که هدایت غواړې او واقعات ځان مسلمان جوړول غواړې، نو د صحابه غوندې ایمان راوړه. چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره راغله، بیا ورکې چونو چرا لیت لعل، بیا ورکې دا نه وایي چې څنګه ولې، کلک دسې سي، کلک دسې سي، که دسې شو، که هغسې شو، دا خبرې به ورکې بیا دوباره نه کوې. نو بیا به ته مؤمن یې، بیا به ته اهل حدیث یې. او د اهل حدیث یې بل مهم ټکی هغه دا دی چې هر خبره تا ته چا وکړله چې دا عبادت دی، دا اسلام دی. عبادت مطلب آسانه درته وقایم، عبادت څه شته وایي؟ عبادت هر هغه کار ته وایي چې ته په هغې باندې د الله نه ثواب غواړې، په کولو سره او په پرېخوستلو سره د الله نه ځان د جهنم نه بچ کول غواړې. شراب نه څکم چې الله مې جهنم نه بچ کړي، غلا نه کوم جهنم نن بچ کړي، لمونځ کوم چې جنت ته لاړ شم، روژه نیسم چې جنت ته لاړ شم. یعنی هر هغه شی چې ته ثواب ورباندې غواړې، د عقاب نه چې ځان بچ کړې، هغې ته څه شی ویل کېږي؟ عبادت ویل کېږي. چې چا هم درته دغسې یو شی ښودی، عبادت یې درته ښودی، نو لازمه ده دا خبره چې تاسو د هغه نه دلیل وغواړئ، د هغه نه آیات او حدیث وغواړئ. ځکه چې دا عبادت غیر د قرآن او حدیث نه په بل چی نه جوړېږي، د قرآن او حدیث نه بغیر په بل هیڅ شي باندې عبادت نه عبادت کیږي، چې تر څو قرآن او حدیث نه وي ورسره. دلیل به تی غواړي، د قرآن نه دلیل تی غواړي، د حدیث نه دلیل تی غواړي. او نن سبا خو لا مشکل دا دی چې دو لمبر جعلي دروغ حدیثونه هم خلکو جوړ کړي ډېر شی. نو دا کوشش کوي چې د هغه ملا نه دا طلب وکړي چې دا حدیث تا کتلی دی، صحیح دی که ضعیفه دی. مولانا صاحب کوم کتاب کې دی تا کتلې صحیح دی که ضعیف دی؟ ځکه چې تاسو فکر مه کوئ چې مولانا به دا سیاسي ته ټول حفظ وي. مولاناګان چې دی هغه هم یو څو ټکي زده کړي دي، ټیک دي، دا کتابونه ټول ویل دي، خو ټول ذهن کې نشته دی. مولانا هم زما نه یو حدیث اورېدلی، ما د ده نه اورېدلی، ده د هغه نه اورېدلی، ده د ابل نه په خطبه کې اورېدلی، ابل د ابل نه په درس کې اورېدلی، ابل د ابل نه بیان کې اورېدلی دی. او مخکې روانه وو، ځکه چې غټ استاد ویلي، یا کشر وایي کشر نه، بیا کشر وایي، داسې یو بل نه وایو. اکثره وخت کې هغه حدیثونه داسې وي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونه نه وي، صحیح حدیثونه نه وي. او سو بل وخت غواړي چې تاسو ته تاریخ د حدیث ووایم.
کبیا موقع وقت راغ لبیا چرا شو کنی دو درې گھنٹې ټیم نو تاریخ د حدیث ته تاسو ته وایم نو مولانا حدیث کله کله په رساله کې لیدلې کله په تفسیر کې لیدلې کله په شرح کې لیدلې هغه هم تحقیق نه کړی چې دا حدیث واقعا صحیح حدیث دی د رسول الله ویلې دی او کنه دی نو تاسو په باعث شئ چې مولانا صاحب دا حدیث چې تا ماته وایي دا حدیث په کوم کتاب کې دی او کتاب چې دراته خو دی آیا مولانا صاحب تا دا تحقیق کړی دی چې دا حدیث صحیح دی او که غلط دی ولی ځکه چې حدیث غلط شو خو دین نه شو کنه او داسې نه یي چې ته ما باندې نه دین دین کې تا پکار دی چې کتلی ولی ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېره سختي کړې ده څه وایي وایي من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار چا چې پر ما باندې دروغ قصدن وتړله دی د جهنم کې ځان له پخه ټیکانه جوړه کړي پخه پوخ ځای دی بستره دې ځان له واړی دی او بیا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الکذب علی ليس ککذب علی احدکم ما باندې دروغ وایل دا څه نه دي لکه تاسو چې خپلو کې دروغ وایي خپلو کې خو چې دروغ وایي دا ګناي کبیره ده یو بل ته چې دروغ وایي دا ګناي کبیره ده خو چې رسول الله پس دروغ وایي نو په ان من کذب علی فلیتبوا مقعده من النار رسول الله پس دروغ وایي دا کفر دی او انجام جهنم دی بل حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وای مسلم مقدمہ کرے من حدث عنی بحدیث یرا انه کذب فهو احد الکاذبین یو چاس معنی حدیث نشر کئ بل ته حدیث بیان کئ د دپ گمان راغی چاله کدا بس صحیح وی ک بنوی گمان پی راغی چې دا بس صحیح وی ک بنئی صحیح دا بس دروغ وی ک برشتای وی او بیا هم بیان کئ یعنی دا مولانا گان تم سخو عید دی چ مولانا ته کله حدیث بیانې یو چاته او ستا یقین نه وی چې دا صحیح حدیث دی نو په هو احد الکاذبین ته یو د دروغ جنان نشولې هغه دروغ جن چې ځای به کم ځکی وی جهنم کې ځای وی نو ځکه د عوامو ته زدا خبره همیشه کوم چې کلم تاسو چانه د یو مسلې پوښتنه کوي نو هغه کې څو خبرې لحاظ ساتي اوله خبره چې خپل د سوال صیغه سم کړي خپل د سوال الفاظ سم کړي اکثره سوال چې کیږي څنګه کیږي کیا فرماتے ہیں علماء کرام مشایخ اعظم کے زید نے عمر کے ساتھ یہ کیا نہ دا سوال غلط دی مولانا صاحب تاسو دې مسئلے کې څه خیال دی مولانا صاحب تاسو ور کې څه وایي دیږي نہ دا سوال غلط دی ولی ځکه چې د مولانا صاحب خیال د مولانا صاحب فرمایل د مولانا صاحب مذہب رائے دا اهمیت نه لري مولانا صاحب په دین کې حیثیت فقط او فقط د څه شي دی د نقل کوونکی مولانا صاحب تا ته را نقل کوي دین او دین څه شته وای قران او نو دلته مولانا ګان به څه چلو کی جایز دی کوي ناجایز دی نه کوي 3 روپۍ ورک 50 روپۍ ورک د څه وک ټیک دا بیا جایز دا بیا ناجایز دا نکاح جایز ناجایز نور دویمه خبر ورکې نه جوړي نه سوال بستا دسی چې مولانا صاحب ته زما او د دین مینځ کې واسطه یې ته ماته په دې مسله کې د الله او د الله رسول حکم را وښیه سوال ته م فکر شو ته ماته په دې مسله کې د الله او د الله د رسول حکم هغه را وښیه ستا رایه زما نه ده پکار چې ته ورکې څه وایي ستا استاد ورکې څه وایي ستا مذهب ورکې څه وایي ستا قوم ورکې څه وایي هغه به خپل په ځای پاتې وي ماته چې مهمه ده څه مهمه ده الله او رسول دي کې څه وایي بیا چې د الله او رسول خبره یې ترته نقل کړله حدیث یې ترته نقل کړی چې رسول داسې وایي نو ورته په کوم حدیث کې وایي دې کې پیدا بدایي چې مولانا بل ورځ بیا چې حدیث یې نه یې یاد دغه حدیث به نه وایي نو مولانا باندې به یو قسم ته باعث شي هغه به حدیث مطالعه شروع کړي مولانا به حدیث ګوري بیا دویمه خبره ورسره څه وکړي دویم سوال ته دا وکړي چې مولانا صاحب دا په حدیث کې راغلی دا حدیث په کوم کتاب کې دی مالتور کنه مولانا ګان هم حدیثونه په بیانونو کې اوریدلي مختلف ځایونو کې اوریدلي په مجله کې رساله کې کتاب کې فقه کې پتاوا کې لیدلي نو مولانا صاحب نه دویم سوال دا کوي چې مولانا صاحب دا حدیث په کوم کتاب کې دی دی پیدا بداس چې مولانا صاحب بیا بغیر کتاب حدیث بل ځل چاته
نه وای دا مولانا صاحب ته تاسو پیدا ځکه چې تاسو د مولانا صاحب نه استفاده کوي نو چې استفاده کوي په کار دی چې هغه صحیح مال تی واخلی که نه هغه مکس مال تی واخلی صحیح مال تی واخلی نو مولانا صاحب ته ووایه چې دا په کوم کتاب کې دی دا حدیث چې کتاب یې ورته وښوده نو بیا به ورته ووایه چې مولانا صاحب تا کتلی دا حدیث صحیح دی الا که داسې ووایي چې بخاري او مسلم کې دی دا نومونه خو نه هېرېږي بخاري مسلم دا دوه داسې کتابه دي چې دي کې ټول حدیثونه صحیح دي که ورته وویل چې بخاري او مسلم کې دی بس خبره ختمه ده خو که د بخاري او مسلم نه علاوه بل کتاب یې ورته وښوده نو دا پوښتنه به تې خامخا کوئ چې مولانا صاحب دا حدیث تا کتلی دی صحیح دی که نه دی صحیح ځکه چې دا زمونږ چې نن سبا اختلافات دي نن سبا دا مذهبونه چې جوړ دي دا فرقې چې جوړ دي د دې وجه څه ده چې خلکو دروغ حدیث کړي دي جعلي د ځان نه حدیثونه جوړ کړي دي او په هغې باندې خلک غولوي چې آب صلی الله علیه وسلم نه فرمایا آب صلی الله علیه وسلم کا ارشاد ده سپین دروغ وایي نو د دغه دروغو د وجې نه مذهبونه جوړ دي دلته یو سلم حدیث دی بل سلم حدیث دی دی بل سلم دی بل سلم دی یو سر سوچه دی هغه بل سره کوټه حدیثونه دي نو دې کوټه حدیثونو مخنیوی چې کیږي هغه په دې کیږي چې عوام مولانا دواړه سره لاس واچوي دواړه سره مدد وکړي د یو بل عمي مولانا مجبوره کی چې مطالعه راته وکړه خدا نه چې په عذابه یې بعضې وخت مولانا په عذاب کې وخاندي چې مړه د ځان د مولانا وایي حدیث ورته نه معلوم نه نه دا چل به نه وي ورکې مولانا صاحب چې رښتینی مولانا وي هغه به که ورته معلوم وي خو درته وبوایي چې پلانی کتاب کې دی چې کتلی وي نو درته وبوایي چې صحیح دی یا نه دی صحیح خو چې نه یې کتلی نو دلته بیا مولاناګان دوه قسمه وي یو دروغجن دروغجن څه وایي چې ما ورته وویل ستا نور څه کار ته خو همي سړی ته په صحیح ضعیب څه کوې چې کله ورته دا خبره وکړه چې ته په کتاب حواله څه کوې پوه شه چې دا غټ کذاب اعظم دی دروغجن دی دا او چې کوم رښتینی مسلمان مولانا وي هغه به ووایي چې ما ته اوس حواله نه ده معلومه ما ته وخت راکړه زه بېرته وګورم ځکه چې زه وسایل لرم کتابونه لرم ما ته الله علمیت راکړی دی زه حواله پیدا کولی شم ما ته ته لږ وخت راکړه سبا بېرته وښیم بله ورځ بېرته وښیم نو بالکل دا رښتینی مولانا وي دا صحیح مولانا وي سوچه مولانا وي او مسلمان مولانا وي خبرې خو ډېرې دي په دغه ځای به راباسو که ستاسو خوښه چل مزدکه مسله د قران او حدیث نه راته وخه حدیث په کوم کتاب کې ده حدیث صحیح دی که نه دی صحیح دا درې سواله به خامخا کوي نن سبا ځکه چې نن سبا دروغ په حدیثونو کې ډیر زیات خلک وایي بس هر خبره چې ویني بس رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې تړي او د هغې پروا نه کوي او دا ډیر غټ خطر دی داسې نه یي چې بېدیني درله دین کړي او هغه چې کوم صحیح دین دی هغه درنه پاتې وي الله دې مونږ ته صحیح دین را نصیب کړي الله جل جلاله دې مونږ باندې خپل خاص رحم وکړي دا هغه ځای نه چا وویل ټیمپو رسولي دې نه څوک نه وایي